په ګول ګول زار زارې بیا موږ له دلاسه راکړله بیا یې د صبر د ګران ګوټ ډکه کاسه راکړله دا د جامو نوي پیزار خبره هیره به شي بچو یو ورځ ده په زړو جامو کې تیره به شي ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سره دي ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سره دي تشوي د پښتو غزل ځوان زه دې بابا کړم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو فاروق جان حسین یم او دا وخت زما سره ډېر محترم ملګري جناب سمیع الله مجروح صاحب دی، دانیال صاحب را سره ناست دی، رسول خان رسول صاحب او زمونږ د پروګرام مشر میلمه لاول خو خپله دا خوش قسمتي ګڼم چې د پښتو ادب داسې ځلند ستوري څوک چې د پښتو ادب له پښتو نظم له خاص کر د زړه وینې ورکوي. د دې نه مخکې هم په سوشل میډیا باندې تاسو د دوی هغه نظمونه اورېدلي دي کوم چې هغه د زړه هغه غوښې ورله ورکړي چې اورېدونکي ځان سره اوبه کړي او اورېدونکي ځان سره په ژړا باندې مجبوره کړي. جناب وزیر محمد صاحب هم زموږ سره دلته موجود دی، دوی ته هرکلی ستړي مه شوایو. خپل ګران استاد جناب دوست محمد فانی صاحب هم زموږ سره دلته جلوه افروز دی او زموږ ګران کشر جناب نصیر نادان صاحب هم موږ سره موجود دی. ډېر تمهید نږدو بلا تاخیر راځو کوم چې زموږ میلمه دی او چا چې تاسو غوږ انشاءالله د هغې د لفظونو نه به تاسو هم خوند اخلئ. السلام علیکم وزیر محمد صاحب. وعلیکم السلام. فاروق جان صاحب ستاسو د ټولو ډېر زیات مشکور یم چې تاسو ما ته دومره درناوی راکړو چې زه مو راوغوښتم. دا ستاسو خپل درناوی دی، تاسو په خپله ډېر ګران قدردان یې. ډېره مننه کوم جي. ډېره مننه زموږ کتونکي بلکې خاص کر هغه ملګري چا چې غوښتې و د دوی شاعري چې یاره دوی دي په ایچ ایم ټي وي باندې رسول خان آفیشل باندې او نصیر نادان آفیشل چې کوم دی په هغې باندې غوښتنه کړې وه نو د هغې شاعري به انشاءالله اوس تاسو سره وړاندې کوو. هغې ته به خپل نظمونه تاسو مخې تک دی. قربان جي. زه به فاروق صاحب د نیمګړی اختر عنوان باندې یو نظم دی کله چې مونږ ماشومان وو زموږ به اختر څنګه و. جی قربان. د خپل بابا په بېوسۍ غربت نظر کومه د خپل بابا په بېوسۍ غربت نظر کومه درته قیصه د وړوکوالي د اختر کومه درته قیصه د وړوکوالي د اختر کومه. رزق په کچی د چا قطره وښکو په سر پریوزي د چا خمبې لکه اوبه چې د ټکر پریوزي د دې نه مخکې د اختر د نوم نه نو خبر د خان بچو ولمسولو مونږ سو خبر. مهرباني. همزولو ویل مونږ له بابا نوي پیزار واخیستل هم یې سوټونه راله ډېر ښکلي تیار واخیستل د مزدورۍ ستړی ستومان بابا په کور دننه مونږ ورته جوړ کړلو یک دم بې واره شور دننه. بابا اختر دی مونږ له هم نوې جامې واخله ما له پیزار نوي او خور له مې ګګرۍ واخله. شپه شوه د کال هومره سوچونه تر سحر کومه درته قیصه د وړوکوالي د اختر کومه درته قیصه د وړوکوالي د اختر کومه. مهرباني جي. خپې ابله خپې سرتور سرونه چې د کور ووتو پیاده پیاده تاوده ریګونه په سور اور ووتو کلي نه منځ باندې یو لار وه امازو ګړی ته رو کله تیز مزل و تلو په مکیزو ګړی ته سپټ پټوڼي د سیالۍ او د ارمانو زړه کې د بېوسۍ غربت سوچونه په لړزانو زړه کې ارمان بدل کې د بابا د سټ مزلي غوښتله سیالۍ ترې ځان له بنجارې په ملا عمري غوښتله آخر قدم مو د بادارو په بازار کې خودو خنجر بې رحمو په مری زما د پلار کې خودو زه به علاج د زخمي زړه د کوم پرهر کومه درته قیصه د وړوکوالي د اختر کومه درته قیصه د وړوکوالي د اختر کومه. په ضد شو سر خور له مې دا او ما له دا واخله داسې د نورو دي دا ما له خامخا واخله په خوله نه کړم په سنګلو هم نه کومه چې احتجاج نه کوي خور ته هم غصې کومه. بابا مجبور شولو آخر د نرخ تپوس یې وکړو سوړ اسویلي یې خولې نه ووتو افسوس یې وکړو. دوکاندار قهر نه په نورو پسې نورې ووې په یوه سای راله بابا ته ستغې سپورې ووې په یو دیکه یې کړو بهر زموږ د وخت خراب کړو تړلې ګاک راله بسیاره تا کم بخت خراب کړو. داجي ویل نه ستاسو د جنګ یمه نه شر کومه درته کیسه د وړوکوالي د اختر کومه درته قیصه د وړوکوالي د اختر کومه. مننه جي.
سترګې د اوښکو ډکې خولې مو وازې شور ته کړلې بابا مونږ رور او خور نه څو څپېړې پورته کړلې سا به ترې وباسم که چا نوم د اختر واخیستو موړ د اختر د لږو تندو ژوند نه هر واخیستو هم یې په خپله ږیره اوښکې ملغلرې لاړې د قدم لاندې ځمکې تل پورې تر لرې لاړې په ګول ګول زار زارې بیا مونږ له دلاسه راکړله بیا یې د صبر د ګران ګوټ ډکه کاسه راکړله دا د جامو نوي پیزار خبره هیره بشي بچو یو ورځ ده په زړو جامو کې تیره بشي دا شروع بیا سترګې د اوښکو ډکې خولې مو وازې شور ته کړلې بابا مونږ رور او خور نه څو څپېړې پورته کړلې سا به ترې وباسم که چا نوم د اختر واخیستو موړ له اختر د لږو تندو ژوند نه هر واخیستو هم یې په خپله ږیره اوښکې ملغلرې لاړې د قدم لاندې ځمکې تل پورې تر لرې لاړې په ګول ګول زار زارې بیا مونږ له دلاسه راکړله بیا یې د صبر د ګران ګوټ ډکه کاسه راکړله دا د جامو نوي پیزار خبره هیره بشي بچو یو ورځ ده په زړو جامو کې تیره بشي خیال د بچو عدل بدل په چل هنر کومه درته کیسه د وړوکوالي د اختر کومه درته کیسه د وړوکوالي د اختر کومه د ډک بازار نه تر خپل کور په ژړا ستړي شولو انسانان مونږ هم وو جامو باندې نیمګړي شولو اختر نه پس به درله اخلم دې نه ښکلې به وي ستاسو به نوي وي بیا نورو خپل شلولي به وي زړې جامې مې درله پاکې کړې وینځلې مې دي ستاسو به ټولو نه ښایسته وي ښې مږلې مې دي هم به وي وریژې باندې هم به سرې مینچې پخوو که خیر وي مونږ به سحر غوړې پراټې پخوو خیالي پلاو په چای ډوډۍ باندې مور وغلولو سم د ماښامه په هیلو بهانو سملولو وزیره خیال د زړو نوو د منظر کومه درته کیسه د وړوکوالي د اختر کومه د خپل بابا په بېوسۍ غربت نظر کومه درته کیسه د وړوکوالي د اختر کومه درته کیسه د وړوکوالي د اختر کومه ډېره مهرباني ډېر ښه اخلمه د ټولې دنیا شر په سر زړه به راکوې جانانه سر په سر موږ د تېر اختر لا قرضدار یو او راغی مو د پاسه بل اختر په سر ډېر ښکلی ډېر مزېدار دا هغه نظم چې د اختر په تحفې په طور باندې تاسو ته موږ پیش کوو او چېرته چې خوشحاله اوسئ د دې نظم سره موږ له راکړئ اجازت د الله په امان